سلامونه ستړي مشې، وخت مو بخیر. دا شر ګلوبل دی، ستاسو پام راوړم د سیمې نړۍ هیواد مهم وروستي خبرونو ته. خو لومړی په خبري ټولګه کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د تولیداتو نړیوال نندارتون ننګرهار کې په لومړي ځل د تولیداتو نړیوال نندارتون پرانیستل شو. د اسر آباد په بیلابیلو څنډو کې د امنیتي کمرو لګول، هنر مرکز اسر آباد کې د امنیت د تامین په موخه امنیتي کمرې ولګول شوې. د ملا عبداللطیف منصور او د چین سفارت اقتصادي مسؤول ترمنځ لیدنه. د اوبو او انرژۍ وزیر په افغانستان کې د چین سفارت د سوداګرۍ او د اقتصاد مسؤول او د پاور چاینا شرکت له مسؤولینو سره لیدنه کړې. د پنشیر د ګیلاسو حاصلات، دغه ولایت چارواکي وایي چې د پنشیر ګیلاس چین، هند او پاکستان ته صادرېږي. او په بهرني خبرونو کې واورئ چې لبناني چارواکي وایي د اسرائیلو په بریدونو کې لږ تر لږه 240 کسان وژل شوي. اوس هم بشپړ خبرونه، زه نیاز محمد شینوار یم. په ننګرهار ولایت کې په لومړي ځل د تولیداتو نړیوال نندارتون پرانیستل شو. د دغه نندارتون د پرانیستې پر مهال د صنعت او سوداګرۍ وزارت او د دغه ولایت سیمه ییزو مسؤلینو کورني او بهرني سوداګرو او پانګوال په هیواد کې د پانګونې لپاره راوبلل. پانګوال او د دغه نندارتون ګډونوال دغه ټول نندارتونونه د تولیداتو د بازار موندنې د پرمختګ په برخه کې خورا اغیزمن بولي. د تولیدي توکو نړیوال نندارتون په دغه درې ورځني نړیوال نندارتون کې د میرمنو لاسي توکي او یو شمېر نور کورني تولیدات 132 غرپو کې نندارې ته ایښودل شوي دي. د دغه نندارتون په پرانیزغونډه کې د صنعت او سوداګرۍ وزارت او ولایتي مسؤلینو کورني او بهرني پانګوالو ته ډاډ ورکړ چې هیواد کې پانګونه وکړي، ځکه چې د پانګونې زمینې برابرې شوي دي. مسؤلین وایي د کورنیو تولیداتو د بازار موندنې په موخه په کور دننه او بهر د 500 نندارتونونو د جوړېدو تابعه کړي چې پیل یې ننګرهار وکړ. صنعت او سوداګرۍ وزارت د هیواد د خصوصي سکتور د ملاتړ په موخه په مرکز او ولایتونو کې او همدارنګه په بهرنیو هیوادونو کې څه د پاسه 500 نندارتونونه په پلان کې لري. سرمایه ګزارانو ته وایم که هغه دلته دننه په داخل د افغانستان کې دي، که هغوی سرمایه په بهر ملکونو کې ده، چې دا د خپل هیواد ته انتقال کړي، د خپل خلکو ته د کار زمینه برابر کړي. پانګوال او دغه نندارتون ګډونوال دغه ډول نندارتونونو جوړول د افغاني تولیداتو د بازار موندنې د پرمختګ په برخه کې خورا اغیزمن بولي. دغه ډول نندارتونونه ډېر مثبت رول لري د هیواد د داخلي تولیداتو ته د بازار موندنې په برخه کې. موږ ته ډېره فایده کوي. په کار ده چې موږ اسلامي امارات په هر ولایت کې موږ ته نندارتونونه جوړ کړي. هولډینګ سینا ما اومدیم که در واقع معرفی کنیم هم توانمندی های علمی، توانمندی های آموزش. د دیوار خمدل تا گردونوالو د کرنیز حاصلاتو پر محال د پاکستان لوري د تورخم دروازی پر بندیدو د افغان سوداګر و وګړو ته د ویزې په نو ورکړې تون دینی واکې وکړي. د برېښنا کمښتې د پانګوالو پر وړاندې پرتی ستونزې وبللې. همیشه د پاره منګ تورخم دروازه سره په جنجال کې کړیو، په غم کې کړیو، په یو ناروا عمل کې کړیو. زمنګ تنونو تنونو رومیان، انګور او خټکی لمنځزي. بعد هغه مسلې شته چې من د ولایت په سطح لرو چې تاسو سره شریک کو د پاچا په مشرۍ باندې په میاشت کې اوځلې موږ ته دغه غونډه باید تاسو دایره. د ننګرهار د صنعت او سوداګرۍ ریاست د مسؤلینو د معلوماتو له مخې دمګړۍ په دغه ولایت کې 380 تولیدي لوی او کوچنۍ فابریکې، 30 شرکتونه د لاسي صنایعو برخه کې فعال دي چې د میرمنو په ګډون سلګونه بیروزګاره وګړي پکې په کار بوخت دي. کونړ مرکز اسر آباد کې د امنیت د تامین په موخه امنیتي کمرې ولګول شوې. د کونړ امنیتي قومندانۍ له لوري د مرکز اسر آباد په بیلابیلو څنډو کې د ښار د کنټرول په موخه د تخنیکي ټیمونو له لوري یو شمېر امنیتي کمرې ولګول شوې. د کونړ ښاریان وایي دغه چاره کولی شي جنایي پیښو مخه ونیسي. ورته مهال کې د کونړ امنیتي قومندانۍ مسؤلین وایي دا اقدام یې د ښار د ښه کنټرول او د امنیت د ښه والي په موخه وکړ. د کونړ په مرکز اسر آباد ښار کې په بیلابیلو څنډو کې د امنیتي کمرو لګول،
د کندړ د امنیت قومندانې د لوري په اسداباد ښار کې د امنیت د ښه تامین او د جنایي پیښو د مخنیوي په موخه یو شمېر امنیتي کمرې لګول شوي. ښاریان دغه چاره ښه بلي او وایي دغه کار کولی شي د ښار په کنټرول کې مهم رول ولري. دوی د امنیتي ځواکونو دغه ګام ستایي او د نورو دغه ډول هغو غوښتنه کوي. روره دې کمره موږ ډېر خوشاله شو الحمدلله. د لاګانو مخه نیول شوې ده، نور ګاډي مال چې درې هغه مخه نیول شوې ده الحمدلله. اسلامي مرد موږ ډېر خوشاله شو الحمدلله. دې جدي اقدام باندې دا اقدام وکړل دي. به زه به ګاډي ودرتل روره غلاګانې به کېدې روره او ډېر راشو بازار کې و الحمدلله. هغه شی ختم شوی، غلاګانې نه کېږي او رشم کم شوی. موږ په دې جدي اقدام باندې اسلامي امر نه ډېر خوشاله شو دا اقدام وکړل دي. دا کمرې چې نوې لګېدلې نو زمونږ ډېره بیا امنی وه او لکه گاڑی بم بے زیا ودرے دا ریڑی بم بے زیا بے زیا ولاڑی وے اس منگ دا امارات نا دیر زیاد خوشحالے ہو چا چارن کی گی منگ دا ریڑی ما خام یا سار یا آرس ٹیم بندیم دا غشانی پریدو آگے چارن کی گی الحمدللہ دا امارات دیر کارون پا اولان دی بانی روان دی او دیر خیستا خیستا کارون روان دی. په ورته محل کې د کندړ امنیتي مسولین وایي دغه کار د ښار د ښه کنټرول او د امنیت د لاښوالي په موخه ترسره کړی دی. دوی زیاتوي کوښښ کوي چې د ښار او نورو سیمو بشپړ کنټرول د امنیتي کمرو له لارې هم ولري. بازار د کندړ ولایت کې سیمو د کوم امنیتي کمرې لګولي د بهبود د امنیت لپاره او د ښار د ښه کنټرول لپاره او د دغه لپاره د کمرې لګول شوي دي. له نورو ځایو کې مثلاً بازارو کې یا ښارو کې کمرې لګول شوې دي. د امنیت په رامستلو کې او د ښار په کنټرول کې ډېرې موثرې تمامې شوې دي. زموږ د هیله امید ده چې انشاءالله په کونړ ولایت کې به ډېرې موثرې تمامې شي او کوشش کوو چې دغه مثلاً هغه ټولې برخې د بازار په دغه امنیتي کمرو باندې وپوښو ترڅو کله چې د امنیت په خوندیتوب کې او د ښار په کنټرول کې موثر تمام. د کندړ امنیتي مسولین وایي په دې بسنه نه کوي. دوی زیاتوي کوښښ کوي چې دغه لړۍ د کندړ ولسوالیو ته هم وغځوي. پرویز مومند، شرق راډیو ټلویزیون، کندړ. د اوبو او انرژي وزیر ملا عبداللطیف منصور په افغانستان کې د چین سفارت د سوداګرۍ او اقتصادي مسول ماچینګ وانګ او د پاور چاینا شرکت له مسولینو سره لیدنه کړې. په دې لیدنه کې د اوبو او انرژي وزیر دوی ته د یاد وزارت له لوري د انرژي د تولید د پروژو په پلي کولو او د پانګونې د زمینی د برابرولو په برخه کې د هر ډول همکارۍ ډاډ ورکړی او په عملي ډول د ګډې همکارۍ د پیل پر چټکتیا ټینګار کړی. د چین سفارت اقتصادي مسول ماچینګ وانګ ویلي چین هیواد په افغانستان کې له بیلابیلو سرچینو څخه د انرژي د تولید د پروژو په پلي کولو کې ژمن دی او په نږدې راتلونکي کې به په دې حق له عملي ګامونه پورته کړي. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې رئیس د جاپان له سفیر سره په کتنه کې ویلي چې نړۍ باید د اقلیمي بدلون او چاپیریال ساتنې موضوع ته سیاسي لید ونه لري او د اقلیمي بدلونونو په سګنی کنفرانس کې د اسلامي امارت د استازو حضور ته د زمینه برابره شي. نوموړي زیاته کړې چې د اقلیمي بدلون موضوع ته باید د یوې بشري ستونزې په توګه وکتل شي. تاکایوشي کورومیا له افغانستان سره د کرنې په برخه کې د جاپان د همکاریو ډاډ ورکړی او ویلي دي هڅه کوي چې د اقلیمي بدلونونو په سګنی کنفرانس کې چې ټاکل شوی په آذربایجان کې جوړ شي د افغانستان د استازو د حضور زمینه برابره کړي. د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایوي رئیس ډاکټر عبدالباري عمر له یو شمېر ایراني پانګوالو سره لیدنه کړې. په دې لیدنه کې چې د پانګونې په موخه د ځینو ایراني پانګوالو سره ترسره شوه، ډاکټر عبدالباري عمر ویلي موږ د برېښنا سکتور کې د پانګونې لپاره بهرنیو او کورنیو پانګوالو ته ښې زمینې برابرې کړي دي او هڅه کوو چې په دغه برخه کې ورځ تر بلې لا زیاتې اسانتیاوې رامنځته کړو. عمر ایراني پانګوالو ته په خطاب کې ویلي موږ د برېښنا له تاسیساتو نیولې بیا تر ډیجیټلي سیستم او د برېښنا تولید کچې تر زیاتوالي هره برخه کې چې تاسو لیوالتیا ولرئ د پوره همکارۍ ډاډ درکوو. بلخوا ایراني پانګوالو ویلي موږ افغانستان کې د برېښنا د تولید په برخه کې پانګونې ته پوره لیواله یو او هڅه کوو تاسو ته په یو مشخصه برخه کې خپله طرحه وړاندې کړو او په هغه برخه کې له ځنډ پرته کار پیل کړو. د غونډې په پای کې د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایوي رئیس تخنیکي ټیمونو ته دنده سپارلې تر څو له یادو پانګوالو سره یوه تخنیکي ناسته وکړي او د برېښنا لومړیتوب ورته په ګوته کړي.
د افغانستان د ملي دفاع وزارت وای د هوایی ځواک لوري دوه چورلکی ترمیم شوی. دغه وزارت دیوی خبر پانی په خبرولو سره ویلی هوایی ځواک لوري د تخنیکی او مسلکی انجینرانو پرمټ په 1300 میاشتو کې دوه چورلکی ترمیم او په بریالیتوب سره یې پرواز تر سره کړ. د یادونې وړ ده چې وخت د اسلامي امارت له رسیدو وروسته په لسګونه تیاری او چورلکی چې د پخوانی حکومت لوري تخریب شوی وي دوباره ترمیم او ګټه اخیستنې ته چمتو شوی. او ملي دفاع وزارت وای د 211 عمر قلوردو له خونیز مرکز څخه 1550 تنه د ملي اسلامي اردو منصبین فارغ شول. دغه وزارت په یو خبره کړي خبر پانه کې ویلي له یادې قلوردو له قطعات او جزو تامونو له 15 دورې څخه یاد منصبین له درې میاشتنیو نظامي او مسلکي زده کړو څخه وروسته فارغ شول. په دې اړه جوړ شو مراسمو کې د وسلوال پوستر درستیز د ملي اسلامي اردو د فعالیتونو او لاسته راوړنو او د ځمکني بشپړتیا د ساتنې یادونه وکړه. وی ویل دفاعي ځواکونو چې کوم تعهد د نظام او خلکو سره کړی وو دوی او ملت ته یې امید ورکړ. د پنشیر ولایت مسؤلین وایي سږ کال د ګیلاسولو باغونو نږدې 368 میټریک ټن حاصلات ترلاسه شوي دي. چارواکي وایي د پنشیر ډیر ګیلاس چین، هند او پاکستان ته صادرېږي. د پنشیر بزګران هم په وروستیو کلونو کې د ګیلاسولو حاصلاتو خوښي څرګندوي. د پنشیر د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست وایي چې په وروستیو کلونو کې په دغه ولایت کې د ګیلاسو باغونه ډیر شوي او سږ کال له دغو باغونو نږدې 368 میټریک ټنه حاصلات ترلاسه شوي دي. د دغه ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ رئیس ویلي چې په دې ولایت کې پر 322 هکټار ځمکه د ګیلاسو ونې ایښودل شوي او سږ کال له دغو باغونو نږدې 368 میټریک ټنه حاصلات ترلاسه شوي چې د ولایتونو تر څنګ بهر ته هم صادر شوي دي. نوموړی وایي سږ کال هم پر 30 هکټار ځمکه ګیلاس ایښودل شوي چې ډیری باغونه یې د دغه ولایت په مرکز رخه، دره او عنایه ولسوالیو کې دي. چارواکي وایي د پنشیر ډیری ګیلاس چین، هند او پاکستان ته صادرېږي. مسؤلینو د ګیلاسو باغونو ته د دغه ولایت د بزګرانو مخه کولو لامل لږه خواري او ډیر حاصلات یاد کړل. د پنشیر بزګران په وروستیو کلونو کې د ګیلاسو له حاصلاتو خوښ دي او له حکومت غواړي چې په پسرلي کې دغه ولایت ته په مناسبه باید د خارجي ګیلاسو ونې وارد کړي. د هر نگاهش چې انګورې، چې سیبې، چې ګیلاسې، چې آلو بولیش، چې آبش، به هر چیز که فکر کنی پنشیر در سطح افغانستان بالا. گیلاس خودم هم این نوع گیلاسی است که اینمی رنگش سیاه است. گیلاس اینطور سرخ است. دیگه اینه میبینی از دور نزدیک. این اولترین گیلاس خوبش زیبا اینمی است. یک کیلوش البته در حدود دو کیلو یا یک خورد بالا یا خورد کم است. اینمی با قیمت 440 افغانی 50 افغانی بود. بزګران له حکومت د غرض غواړي څو په پسرلی کې دا ونې په مناسبه باید بزګرانو په واک کې ورکړل شي. اوسم ستاسو په مرړم سو بهرني خبرونه ده. شرق تلویزیون اوس له دوه بیا ډیرو هیوادونو کې د سټلایټ پر مټ کتلای شي. ترکمن عالم فریکوئنسی 10,875 گیگا هرتز پلورایټي ورټیکل سمبل ریټ 2,015. شرق تلویزیون پاړه نور معلومات، مطالب او تازه خبرونه کولای شي په www.shayaknetwork.org وګورئ. شرق تلویزیون اوس په جادو کې هم آنلاین کتلای شئ.
د پاکستانی رسنیو د راپورونو له مخې پاکستانی جنرال محمد آصف ملک د هیواد پوځي استخباراتي ادارې د نوي مشر په توګه ګمارل شوی دی. د پاکستان دولي تلویزیون راپور ورکړی جنرال ملک به د روانې میاشتې له 30 وروسته د ایسای د اوسني مشر ندیم انجم پر ځای خپله دنده پیل کړي. ریوټرز خبري اژانس هم د امنیتي سرچینې له قوله دا خبر ورکړی دی. خو د پاکستان د صدراعظم دفتر د موضوع په اړه تر اوسه کوم رسمي بیان نه دی خپور کړی. له 2020 کال وروسته دا لومړی ځل دی چې دغې مهمې ادارې مشر بدلیږي. د لبنان د روغتیا وزارت وایي د اسرایلو په هوایي بریدونو کې 9 ماشومان او 9 ښځو په ګډون لږ تر لږه 240 کسان وژل شوي دي. د لبنان د روغتیا وزیر ویل په دغه بریدونو کې له تېرې سې شمې ورځ راهیسې نږدې 15,000 نور کسان هم ټپیان شوي دي. د 2023 کال د اکتوبر په 10 د غزې د جګړې پیل راهیسې دا لومړی ځل دی چې د لبنان او اسرایلو په سرحد کې کړکېچ دومره زیات پراخېږي. د ترکیه ولسمشر رجب طیب اردوغان چې اوس مهال د مرګورو ملتونو په عمومي ناسته کې د ګډون په موخه د امریکا په نیویارک ښار کې دی. د جرمونو نړیوالې محکمې له مشر سره د کتنې پر مهال ویلي چې اسرائیل باید په غزه کې د خپلو ترسره کړو جرمونو ځواب ورکړي او دغه قضیه باید وڅېړل شي. ترکیه دغه راز د دوشنبې په ورځ خبرداری ورکړی چې پر لبنان د اسرائیلو تازه بریدونه په منځني ختیځ کې د بې نظمۍ د لا زیاتېدو لامل کیږي. بلخوا لبناني چارواکو ویلي چې اسرائیلو په تازه هوایي بریدونو کې 356 کسان وژل شوي چې ماشومان هم پکې شامل دي. اوس هم څو ورزشي خبرونه. د کرکټ بورډ ویان سید نسیم سادات ویلی چې له تیرو سو میاشتو راهیسې وروتو پچوونکی مجیب زدران ټپي دی. سادات ویلی د زدران د ښي لاس ګوتو ترمنځ انساج تخریب شوی چې له امله یې نوموړی نشي کولی توپچونه ترسره کړي. د کرکټ بورډ ویان ویلی زدران په متحده عربي امارات او انګلستان کې له څو ځلې درملنې وروسته دا ځل د لاخه درملنې په موخه نن هندوستان ته ولیږل شو. د یو بل خبر له مخې د ملي لوبډلې ځوان توپ وهونکی ابراهیم زدران د پښې عملیات په بریالیتوب سره پای ته رسېدلی خو ډاکټران ویلی چې نوموړی څه باندې 2 میاشتې استراحت ته اړتیا لري. زدران د نیوزیلینډ پر وړاندې ټیسټ سیالیو ته د چمتووالي پر مهال چپه پښه د خنګري په برخه کې اوښتې وه. افغان کرکټ ملي لوبډله سویلي افریقا څخه له سیریز ګټلو وروسته د سه شنبې په ورځ هیواد ته راستنه شوه. د افغانستان او سویلي افریقا ترمنځ درې ورځنۍ سیالۍ د متحده عربي اماراتو په شارجه لوبغالي کې ترسره شوې چې لومړۍ دوه لوبې افغانستان او وروستۍ یوه لوبه سویلي افریقا وګټله. افغان لوبډلې د دوو لوبو په ګټلو سیریز په خپل نوم کړ او لوبغاړي له ګټلي جام سره بیرته ډک لاس کابل ته راستنه شول. او سریلانکا په لومړۍ ټیسټ لوبه کې له 215 منډو هدف څخه دفاع وکړه. د سریلانکا او نیوزیلینډ ترمنځ په لومړۍ ټیسټ لوبه کې کوربا سریلانکایي توپچونکو نیوزیلینډي لوبډله په 211 منډو راټوله کړه. یاد لوبه سریلانکا په 35 منډو وګټله. د سریلانکا په ګټه جیسوریا په لومړۍ پاڼۍ کې سلور او په دویمه کې بیا 15 وکټې واخیستې او د لوبې غوره لوبغاړی ونومول شو. د دواړو لوبډلو ترمنځ به دوهمه لوبه د همدې میاشتې په 26 نیټه ترسره شي. له تاسو خپل همکارانو په منې دا به د شرق ټلویزیون نه د دې مهال خبرونه له ملتیا مو یوه نړۍ مننه. خاد او آباد اوسئ.